زیتون چې په پښتو کې ورته شننای یا شون وایي یو داسې میوه ده چې قیمتي تیل ځنې وزي. زیتون تیل ډیر ارزښت لري او په مارکیټ کې په لوړه بیه پلورل کیږي. زیتون تیل د بدن ګټور غوړي پوره کوي، پړسوب کموي، هډو ته طاقت ورکوي او د شوګر رنځوران یې د مرز د کنټرول دپاره استعمالوي. د شنني یا زیتون دا میوه او تیل اوس په پښتني سیمو لکه موسخیل، شیرانی، بارکان، دوکۍ او نور لایق شي په لویه پیمانه کرل کیږي، ځکه چې دا میوه په لږو اوبو ساتل کیږي او بلې خواته حکومتي چارواکي د زمیندارانو د زیتون په کرنه کې د دوی ډېرې مرستې کوي. عبدالجبار عثمانخیل د بوري یو زمیندار دی چې د زیتون فصل کری او هر کال په غټه کچه د زیتون د تیلو بیوپار کوي. دی نور څه داسې وایي؟ بلکل، په کال کې یو وار د دغه پیداوار کېږي. تقریبا د دغه ګل چې دی له مارچ اخره بیا تقریبا د 10-15 اپریل باندې دلته ګل کوي، له هغه بعد په دی بیا وړه دانه وباسي. تقریبا دا د منې خوا د ځمې خوا چې ده لسمه یولسمه میاشت دی د فروټ د شکېدلو ټایم دی. دا خو مختلفو طریقو یو سب صاحب استعمالېږي، څوک یې په شیدو کې اچي، څوک یې پر سلات اچي، څوک یې د غسې پر سالن باندې بالای اچي. دا کچه هم استعمالولی سي او کوم پخلی چې دی پخلی خو نو دی دا تیل بیا کمزوري کړي، دا کچه خوړلی سي. مالش دپاره هم استعمالولی سي، د زړه د بیماریانو دپاره، دا ګوډ کلسټرول دي، د بدن ضرورت دي. نو په مختلفو طریقه یې خلک استعمالوي. فی الحال خو دا هر سړي خپل قیمت یې مارکیټ په خپله جوړوي. سږ کال زما غسې دي 2200 ریټ دي پر لیټر. هسې خو شون د غره بوټی دی، خو د بین المللي مرستې په سبب اوس دا میوه د لورلایي ضلع په ډیرو ځایو لکه سرکی ځنګل، ژیړ کاریز، باور او نورو سیمو کې لوی لوی باغونه لري. کله چې د زیتون میوه له درخته جلا کړل سي نو د 30 ساعتو په وخت کې بیا تیل ځینې باسي، کنه بیا دا میوه ضایع کیږي. نو ځکه د حکومت لخوا په لورلایي اګریکلچر او ریسرچ ډیپارټمنټ کې یو پراخه مشینري لګول سوې ده چې ورځ او شپه کار کوي. د لورلایي اګریکلچر او ریسرچ ډیپارټمنټ مشر ښاغلی محمد انور کاکړ په ځانګړې مرکه کې د زیتون د ارزښت په حواله ډیجیټل پریس ته صدا شوایي. دا دانې چې راسي د لې موږ په مل کې کریشن کوو او د دې تیل باسو، دې ته وایي اکسټرا ورژن اولیو اویل. هغه اول بیسټ کوالټي چې کومه ده هغه دلته وځي. له موږ سره 600 کې جی پر اور کیپیسټي والا مل دی. دا مل په بلوچستان کې صرف دوه دی، یو په لورلایي کې دی، یو په کوټي بارډیک سنټر کې دی. که غټ زمیندار مال راسي خو له یو مخه د هغه مال باسو، او که چیرې د مکس راسي د چاغه 10 کیلو، د چاغه 20، د چاغه 100 200، بیا موږ هغه ویټ کو، د ویټ په پروپورشن باندې تیر موږ دوی ته ور تقسیم کو. دې ته وایي اکسټرا ورجن اولی وایل. هغه اول ټاپ کوالټي دغه ده چې دا راووته او بیا په سټینلس سټیل ډبې کې چې ته واچوې په روم ټمپریچر باندې دا یو نیم کال پورې هم نه خرابېږي. او دا پلاستیک بوتلان چې بعض اوقات خل استعمالوي هغه یو دوې درې میاشتې بعد لږ هغه سمیل پکې لکی. غټې غټې کمپنیانې له موږ سره رابطه کوي، د زمینداران سره رابطه کوي، د جبار خان سره ډایرکټ کراچي والا دا رابطه کوي، دا ډایرکټلي استې بار ته پوه شوې. اوس دلته 2200 2300 2400 لیټر خرڅېږي، چې بار ته ولاړ شي دا ډبل ټریپل قیمت باندې په انټرنو په ډالر هلته خرڅېږي. اکثره ځي بار. د زیتون تیلو سره سره هغه چډوکی او غوړی اوبه هم ډیر ارزښت لري چې د تیل استلو په وخت له تیلو جلا کیږي. پا
پوهان وایي چې د زیتون له تیلو پاته کچره د شوګر بسکټ په جوړولو کې کارول کېدای سي. خو دلته په لورلایي کې د کلي خلک د زیتون تیلو له کچرې یا فاضل مواد څخه د خوسیو په شان سکاره جوړوي او د اور لګولو کار ځینې اخلي. ل کیمرامین عصمت الله سره یوسف ناصر ډیجیټل پریس ټی وی لورلای.